ته غواړي چې زه الله ته محبوب شمه، د الله رب العالمین زما سره محبت پیدا شي، نو څه عمل به کې؟ په ځان کې تقوا راوله، په ځان کې تقوا راوله، رب العالمین به تا سره محبت شروع کړي. سورة آل عمران شپق او يائم آية كريمة الله فرمي بلا من أوفى بعهده واتقى كم انسان چه فلوس رواره وك او زان كي تقوى وسلا الله رب العالمين فرمي فإن الله يحب المتقين الله رب العالمين دو متقيان سر محبت كي كتقوى لي چه الله زمان سر محبت وكي الله زمان سر مين وكي ان تقوا را ولا صفات تقوا په دې سره ستاسو الله رب العالمین مینه شروع کی. دنیا کې خلق دې د عشقونه او محبتونه او په دې کې مبتلای او دای سوچي چې پلانې انسان زما سره محبت کوي بس به را سره وږي، دا غیر پر ډیر کوششونه کوي، مال مول لګیو په ځان باندې شوګریم تیر یو طریقه او بل طریقه، خو د انسان محبت دومره په ګرانه باندې حاصله او د الله محبت دا مونږ او تاسو په تقوا سره حاصلېږي. چې رب العالمین زمونږ او تاسو سره محبت وکړو، والله بالله ثم الله، چې مونږ او تاسو په دنیا کې هم کامیابی او په آخرت کې به هم کامیابی. لکه رب العالمین جنت پیدا کړی دی، جهنم یې پیدا کړی دی، نو که الله مونږ سره محبت کوي، الله مونږ جهنم ته نه بوځي او الله رب العالمین مونږ او تاسو جنت ته داخلوي. نو یو لویه فایده یې دا نه چې د تقوا په وجه باندې انسان ته د الله رب العالمین محبت حاصلېږي.